سلام علیکم. السلام علیکم. خوگو ملګرو څنګه؟ خوگو ملګرو امید خپل رب نه چې ښه به وي، د ژوند په مزو کې به وي. خوگو ملګرو، نن چې کوم دی نو ډېر وخت پس مونږ د ویډیو دغه وکړو، ډېر وخت شو چې مونږ خپله ویډیو نوه جوړه کړې، نو نن بس دغه شوم، ډېر وخت شو بس د یوټیوب نه دغه شوی وم. نو زمونږ نننی ټاپک چې کوم دی نو د فیسبوک مارکیټ پلیس دی. فیسبوک مارکیټ پلیس کې د چینل پوسټونه راځي، او ایو چې کوم دیانو 52K او 53K دا سبسکرایبر دوی وي، پیسې ولچې وګورئ 10,000 روپۍ به یادی، دا بالکل دروغ دي. لکه ملګرو زه تاسو پوهیوم فیسبوک ته څنګه زه راغم او مارکیټ پلیس ته ځي، نو دلته زه ځم د فیسبوک مارکیټ پلیس له بیا تاسو ته وایم. ملګرو نو دا د فیسبوک مارکیټ پلیس دی، دا زه راغم ورته زه په دې کې بلا سیزونه اغوستیم شي، خرڅولیم شي. واقعي دی دا ډېر دغه دی، لکه اوس دا یو نیم خو ډېر دغه پکې وکړي. تاسو پتی شئ دي یو له RS14 یې لیکلي دي، او چینل سبسکرایبر چې نو 8784 دي، نو دا مکمل دروغ دي. زه په دې تاسو پوهیوم دا د غټ چینل نه تصویر دا 8500 روپۍ یادی دی، او د ده چینل چې کوم دی نو دی 1056 سبسکرایبرو، او چینل چې کوم دی نو دا د مونټایز هم دی، ځکه چې دلته نه تاسو اندازه اغوستی شئ. نو مونټایز چینل په 16-17,000 روپۍ خرڅېږي. یا خو دې چینلو کې څه چل وي، کاپی رایټ وجه وي چې هر سي که نه؟ خو ملګرو دا دروغ دي. دې له چې راځي او دلته راشي سرچ کې دغه، او دلته چې سرچ کې یوټیوب چینل، زه دا د سرچ کوم ملګرو یوټیوب چینل دا ما سرچ کړ ملګرو، په 4,000 روپۍ باندې دې چینل ورکړي، او هغه د 2,000 ادرېږه ملګرو، 4,000 روپۍ دې ورکړي مونټایز چینل یو ټوله سبسکرایب دي 38 خو په دې کې ډالر دي، دا دې په 4,000 روپۍ ورکړي. دا فیک دي، د بل چینل نه تصویر ایستې شوی وي، او په خپل دغه باندې دلته مارکیټ پلیس نه ورکړی. دی به تاته ووایي چې ما ته پیسې دومره پیسې راولېږه، نو چې ډېر خلک دوکه شي هغه پیسې ورولېږي، نو چې پیسې ورولېږي نو هغه غاړې هغه داسې چینل پاسورډ بدل راولېږي چې هغه 38-39 سبسکرایبر به وي، او بس بیا ته د هغه سره سکولی شي. یا به درته ډېر لشي ته ووایي چې یاره دا دوکه ده، او به تاله ووایي چې اډوانس کې مال یا 500 یا 1,000 روپۍ راولېږه، ته چې هغه لکه 1,000 یا 500 روپۍ ورولېږي بس هغه ځان غلي کی بیا، نو بس چینل په چینل پاتې شي، هغه پوسټ په پوسټ یو، او دلته چې کوم دی نو تاله دغه وکړي. دا 145 سبسکرایبر دي، د 1,000 روپۍ وایي، نو په داسې چینلو کیدای شي چې دا حقیقي وي، خو بالکل دا نه داسې ما اخلي، او چې اخلي هم ورته ووایي چې ما سره میلاو شه، او زه چې کوم دی نو دا چینل به زه ستا مخکې چک کوم، که زما خوښ وي نو هله به زه دغه کوم، هله مګینې هسې نه اخلم. نو دا مکمل دروغ دي. بس دا ماته میسیج شوی چې دا یعنی ویډیو جوړه کړه، چې مطلب څنګه دغه دا چینل چې کوم دی نو دا حقیقي یا دا دروغ وي، نو دا مکمل فیک وي. اوس چې کوم ستاسو د اعتبار لکه 1K سبسکرایبر وي، مونټایز کولی چینل وي 1,600 سبسکرایب 2,000، او هغه 20-25,000 روپۍ وي، نو دې سړي سره بیا رابطه وکړي، خو ته ووایي چې زه به تاسو سره ملاوېږم. نو بس دغه دغه ملګرو، دا یو شارټ میسیج تاسو ته مونږ درکولو. لکه ویډیو مو خوښ شي، ویډیو لایک کړئ، چینل خامخا سبسکرایب کړئ، تر بلې ویډیو پورې مونږ له اجازت راکړئ. دلوي الله پامان.